کومندان صاحب اقبال سلام علیکم. و علیکم سلام، سلامونه نیک هلی مبرز جمهور صاحب. خدای دې ساته، ما تلیفون وکړه چې له میلانه دې له ښه مدیریت نه دې او قهرماني نه دې مننه وکړم، او ټول صفر سې ته خپل سلامونه او احترامات تقدیم کوم. مننه مننه جناب رئیس جمهور صاحب، خواهش کوم. دا زموږ وظیفه ده، دا مو وطن دی، دا مو ملت دی. تاسو نه ډېره زیاته مننه چې په دې مصروف وخت کې موږ ته وخت راکړه. انشاءالله پوره اطمینان اوسئ چې تر څه وخته پورې چې پر سیق اتیال ته یي او تر څومره م وسئ، خپله مبارزې ته به دوام ورکوو. انشاءالله دښمن هېڅکله نه پرېږدي چې خپل شومو اهدافو ته ورسېږي. تاسو باندې ډاډ لرم، باور لرم، تاسو ما د سترګو تور یې. انشاءالله تعالی زر په دې اونیو کې به بیا درسم چې درسره وګورم. مګر غوښتل مې چې څه مې څه اورېدلي وو، دا څو ورځې مې لټولې، ته ډېر مصروف یې، نن مې څه پیدا کړلې، له لرې نه دې مخمچوم او ټولو صفر سې قطعاتو ته اما سلامونه او نیکې هیلې ورسوئ، او له ټول نه مننه وکړئ. په دواړو سترګو جناب رئیس جمهور صاحب، بس تاسې نه مننه چې په دې مصروف وخت موږ ته وخت راکوئ. انشاءالله تر څو چې افغانستان یو دا قطعات وي او ستاسې رهبري، انشاءالله موږ هېڅکله درېغ نه کوو. رئیس جمهور صاحب، اوس د قول اردو قومندان، د والي صاحب، د ټولو مشرانو سره په هماهنګۍ باندې عملیات پېښ کړي دي. په اومه حوزه کې سار ارغرداب کې اومه بیا هم له تاسو نه مننه. خدای مساته، ورځ مو نیکمرغه. فرید الله خان، السلام علیکم. سلام علیکم جلال احمد، ښاغلی جمهور رئیس صاحب، د وسلوال پوځ اعلی سر قومندان، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. جګړن فرید الله په خطیب کې د کمانډو ځواکونو قومندان امر وکړی. جلال احمد جمهور رئیس صاحب، وعلیکم السلام. السلام علیکم جناب جګړن صاحب، ما درته تلیفون وکړ چې مننه وکړم. واقعا ښځلیدلی تاسې او تاسې کماندو انسنفیان او تاسې لاس لاندې چې کار کوي او څنګ کې هم چې کار کوي، تاسې واقعا د دې وطن واقعي بچان یې. هغه برام او عزت چې د افغانستان و تاسې په میړانه کې بیا ثابته سوی، نو ما غوښته چې شخصا درنه مننه وکړم. خدای مو بریالي ساته. یو څو سخت شېبې راغلي دي، اما دا مانا دا نه ده چې څوک به وطن خوسي کوي یا نورو ته دا زمینه ورکوي چې غیر له بربادي و خرابي نه څه راوړي. زه به خدمت کړم. تاسو ته ډاډ او اطمینان درکوم، په ختیځ کې مو دښمن ځپلی، وخماتوونکی ځواب مو ورته ورکړی. نه یوازې ختیځ کې، ختیځ زون کې، بلکې د هېواد په هر ګوټ کې دښمن ځپلو ته شپه او ورځ په هر ډول شرایطو کې چمتو یو. ښې بېلګې د ننګرهار په ولایت کې د داعش په مکمل ډول له منځه وړل، او همدارنګه د لغمان په ولایت کې زموږ د جګړیزو عملیاتو په پایله کې د لغمان د جنګ عمومي قومندان حاجي عبدالواحد، د دوی تش په نوم د ګمرکاتو مسؤول مولوي عزت الله په شمول نه اتیا تنه مړه، او د لغمان د ولایت لپاره تش په نوم والي مولوی زین العابدین په شمول یو سلو دویش نفر مو سب ټپیان کړی دي. خدای مو ساته، خدای مو بریالي ساته. لغمان کې واقعا لویه توره وکړه. موږ ټول به در باندې ډاډ باور لرو، او مخصوصا زه چې تاسې سرالا قومندان پیسلی یو خواته او بل خواته د لومړي خدمتګار د افغانستان باندې کماندو ګانو باندې همیشه نازیدلیم، همیشه تاسو ته راغلیم. خدای مو بریالي ساته، وطن به تاسې آبادیږي. اما سلامونه به ټولو ته رسوئ فرید الله خانه. ډېره مننه ښاغلی رئیس صاحب جمهور چې زموږ پوښتنه مو وکړه. انشاءالله تاسو ته ستاسې قهرمان امنیتي او دفاعي ځواکونه تر اخرنۍ تلګۍ پورې د دې خاورې او جمهوریت څخه دفاع کوي صاحب. خدای مو ساته، په خیر اوسئ. ډګروال صاحب انصاف الله خان، سلام علیکم. جناب رئیس صاحب، علی قدر سلام و احترامات زما قبول کا، بعد غرمې مو په خیر صاحب. و علیکم السلام. ما سلامونه مو منی. ما تلیفون وکړه چې تاسو نه او ټول دریم کماندو لیوانه په ختیځ کې مننه وکړم. خدای مو بریالي ساته، لکه چې بریالي یې هره شیبه اما زړه تاسې په میلانه باندې ډاډه کیږي، او
دا سخت شی بیت زینی زیود مملکت کی راغلی دی ان شاء الله تعالی به ختم سی او بیا به د دې وطن برم او عزت په پایدار توګه تامین سی. زم خدمت کیم کماندان صاحب دولت زای صاحب. جناب رئیس صاحب عالی قدر، استاد تشویق او استاد حمایت نه یو نړی مننه. ډګروال دولت زای ما کماندان د درېم لیوا د کماندو جناب رئیس صاحب عالی قدر همدا لحظه چې در سره خبرې کوم په خط کې یو عملیات مو پیل دي او اطمینان در کوم چې د سهاره د اوسه پورې دشمنان د دې وطن، دشمنان د امن او ثبات مړي په سرکو پراته دي. انشاءالله کماندوان د افغانستان د حاکمیت د دې خاورې نه، د جمهوریت نه په زغرده په میړانه باندې دفاع کوو، څو چې وقت روینم په وجود کې د خپل وطن نه په ډېر افتخار سره دفاع کوو. دا درته اطمینان در کومه او ځای د جناب رئیس صاحب چې ستاسو د حمایت نه ډېره زیاته مننه وکړم. انشاءالله سلامونه هم تر آخرنی سربازه پورې رسوم او ځای ده چې د جنرال صاحب علیزي نه تشکری وکړم چې دوامداره یې موږ حمایه کړي وو، دوامداره د هغې د حمایت نه برقراره یو او انشاءالله دلته د ټولو زیدخله ارګانو سره په یو ښه تشریکي مسایه کې لګیا یو. جناب رئیس صاحب عالی قدر خپله وظیفه اجرا کوو او دښمن سرکوبوو، موږ انشاءالله څو چې ژوندي یو د خپل وطن نه به دفاع کوو. دا درته په ډېر افتخار وایم جناب رئیس صاحب. خدای دې بالکل ساته. همدغه ده زه پرون خوست کې وم، اولته د همغږي او د دریس ټول مبارز آثار ما ولیدل. تاسې که ګورم هر چیرې څه شل نفره پنځلس نفره کماندو درېدلی دي، دښمن شا ته وړی. بادغیس کې ګورئ، بادغیس ته موږ برق راوړ، دوی مرګ راوړ، او د دې فرق ته ګورئ. نو تاسې په خبره ما واخیسته، اول ټولو کماندوګانو ته د ما سلامونه ووایه او ورته ووایه چې موږ ټول ورباندې ویاړ کوو. بیا ما احترامات ټولو ته ورسوئ او له تاسو نه ډګروال صاحب دولت ځای د زړه له کومې مننه کوم، له روحیې نه، له جنګي مورال نه، له قماندې نه. خدای مو ساته. یوه نړۍ مننه جناب رئیس صاحب عالی قدر. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم کماندان صاحب اله کوزی. سلام علیکم جلالت مان بوترم رئیس جمهور و سر قماندان قوای مسلح کشور این جانب سمنوال شراغال قضای قماندان امنی ولایت بادقیس امر کنیم صاحب. امر نیست جناب الکوزای صاحب، خواهش از تقدیر است. ما تلیفون کردم که از پشتان تشکر کنم. شما قماندان صاحب لوا، والی صاحب، رئیس صاحب امنیت نشان دادین که با اراده، با یقین با خداوند جل شانه و با حب الوطن تانستین عملای بسیار شومه، عملایی را که باز مردم فکر میکردن که قطعی است دفع کنین. ما از او خاطر تلفن کردم که از صمیم قلب هم برنمایندگی تمام دولت و هم قوای مسلح افغانستان از پشتان تشکر کنم. شما سلامت باشیم جناب محترم رئیس جمهور. ما سرباز ازی خاک و ازی وطنیم. پنج شبانه روز میشه که ما عملات گسترده و تهاجمی طالبان جنایتکار ما دفع پرت میکنیم. بیشترین تلفات را به دشمن وارد کردیم. اشخاص دشمن به میدان نبرد باقی مانده. همو تا با یک عزم متین، با یک اراده راسخ، با یک مورال بسیار قوی به شما اطمینان میدیم که ما به هیچ جای هم نرفتم. امیل از این کمرای شما صحبت میکنم، به داخل قماندانی امنی هستم. هر کدر دشمن های وطن طالبان جنایتکار بر ما فشار آورد، ولی یک تعداد به تایید فرمودی شما افسران ناجوان محمد خائن اونا خوب شد که صفوف ما جدا شد. مو معلوم شد که جنایتکارها و ترسوها کیست و طالب کل خوانده بود، مگر ما مرده باشیم. بیخی به شما اطمینان میدیم امانگی ما بسیار خوب است جناب محترم رئیس جمهور. تا که ما زنده باشیم تمام قوت طالب بیاید انشاءالله به زور پروردگار و به حمایه شما جناب محترم از ما ولایت گرفته به هیچ عنوان نخواهد توانست. مطلق سر مایه ما اطمینان داشته باشین. تیار آمد، هوا بادا با وجودی که باداست، تمام توجه ما روزانه است و میخوایم بازم از شما از خاطر رادمردیتان، از خاطر ایمانتان و از خاطر شجاعتتان تشکر کنم. واقعا راست گفته، نمی وقتی بود که مردمی که به این
پوشیدن یونیفرم مقدس نمیارزیدن، از ما جدا شدن و یک مرد جنگی به از هزار. ما بازم تشکر میکنم، سلامای مرا هم به همسنگرایتان هم به کل مردم شریف بادغیس برسانید. موفق باشین سمونوال صاحب الکوزای. شما بخیر، مطمئن باشیم جناب رئیس صاحب. جان از خطا سری که تلفن کردیم، به ما یک قوت تکات بخشیدیم، به ما یک نیرو بخشیدیم. ما مینیس اولاد شما، مینیس فرزند صدیق از خاک وطن، به شما اطمینان میدیم تا یک قطره خون در بدن ما باشه در مقابل دشمنای قسم خورده و کذیب مردم افغانستان، مردانه مبارزه میکنیم صاحب. بخیر باشین روزتان بخیر، موفق باشین. سلام علیکم.